رگ میں ورک دے موری موری ستڑے غک پچا وکڑما رگ میں ورک دے موری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم راغلیو شاگردانی دا دلہ یو مزدور دے ترکان دے دا سترگا کی مسئلہ دا او داغي مبارک ابو سره ملاقات کو راضی چې ابو سره دې مبارک خبري وګو تاسو څنګه ما زما مسلم جی مرګره دل دستو څنګه ټیم نه کارګې ز دو کال من دا استاد استرګا د مخ کې نه داسې دا او کنه اوس داسې نه جی ما اسکرن شوه هغه نه باد شو دا څه معنی دې اکسیډنټ کړ ما موټر سایکل نه پروته ما لکه ډارسن والا وهلې هم ماشوم زی مور سره په هغه مو پات شو نو ام ماشوم دې بچ شو نه جی هغه وفات شو په هغه معنی وو کالو او زه اوس لکه داسې مجی چې ما ته دې سرکاري هسپتالونو ته ډېر لاړم خو دلته آپریشن څه دغه نه کېږي نو استاد سترګې ته څه مسله ده مطلب ډاکټران څه وایي ډاکټران وایي چې دا دې رګونه بند دي که نه او دغه د شانه به دا ګاټ کېتی نو بس بل به ورته لګو نو په دې باندې څه نه خرچه راځي دې باندې دوه لکه راځي نو تا سره دل لکی پکیڑی کی پالاکا کے چاہ امداد نہ رہ گڑے نا جی دونوں امداد نہیں شوے بس تو چی دا ترکانے کار کے نو تا تس تقریبی تا نی تا تا دا دقاق کا رزق چی دیلا خدا خولم نی خید اس تر گیلا نا نا جی دیلا یوشن میں خبر ڈاکٹران رہتی چی کار مار مکو یہ خو مجبوری ہے نسو تو جی نو تا کم ڈاکٹر تا تان خود لے دے ما دل تا میر زمان سیب تا دا زان خولے کویت اسپتال کی میں زان خولے شرفاو کی میں زان خولے او دل تا زمان اس صداقان شواغی رہتا ہوئی بے اسلام آباد تواصل لما نو شاد محمد سے ڈاکٹر شاد محمد سے بھائی اسپیشلسٹ ہے کنا زمون دے علاقے تا سو کوئی سر ملاقات نہ رہے گی نہ جی ابھی سر ہم نے نو سیدا انشاءاللہ مون دا کا سلدا کوشش کو تا سو مرگو رو داو کتل دی مرگری دا ستر گلا او مون بتا سو دا ستر گڑی رن جی نو کہ دا تقریبا دا دو کال نہ دوی ایکسیڈنٹ کرے او پ موٹر سائیکل وانی ڈاٹسن والا والیو او د دوی ماشوم پکې هم وفات شوی او دی مرګری داستر کا خراب ده اوس د ډاکټرانو وینا مطابق په دمانې 2 لک روپۍ لګي د نه داستر کا وباسي د بل ګاډۍ لګي نو زه هغه مرګرو ته چې چا واسطه څوک په پاکستان کې اوسېږي یا بهر ملک کې اوسېږي دی مرګری سره چې څه جایز امداد کولی شي نو تاسو ټول ته دا درخواست چې سره خپل وس مطابق امداد وکړي ډېره مننه خگ میں ورک دے موری موری ستڑے غک پچاؤ